کم د آلات خمربازي دي 3,43,000 روپۍ چې دي دا دوی نه په داو لګېدلي پیسې برآمد شوي دي چې او کم چې دي باندې په داو کې پیسې پرتې وي تاسو مخې ته پرتې دي ملزمان تاسو ته موږ پیش کړو عوامو ته خلکو ته زموږ د اپیل دی چې دا عمل چې دی دا کار چې دی دا د معاشري د تباہي سبب دی او په دې سلسله کې زموږ دین په دې باندې ډېر سختي او قانون چې دی ډېر سختي راوستي چې د چا ځای دی هم ملزم کړی دی د چا چې ځای دی اپا موقع باندې نو خدا ځای چې ته په چا پرووایډ کړی د قانون مطابق ملزم دی موږ به سماجی برایو کې چې پای کې جواری ده منشیا کوم موږ ته فرقواریت وایو چې هغه نه مسلې جوړیږي اټنسي دا مپروان چې کوم دي او نور داسې د بد اخلاقی زګونه چې دي یا د بد برای زګونه چې دي موږ 14 ملزمان چې دي هغه موږ نیولې دي په سپاټ باندې هغه کې یو د لیاقت علي خان چې تعلق د نینګولۍ سره دی دویم د نیاز محمد چرچول کاټلنګ دریم دی نادر خان مدین محمد نواب د مدین دی عبدالقیوم سیدول شریف د سردار شاه مدین سره نعیم الله توړی ډګر بونیر عمرزا خان بونیر ترالی منګور سره شیر کریم بونیر سره شیر بادر بیدری مټي سره جانزیب خان د رنگمالي منګور خیر الرحمن د هغه د بازارګي بونیر سره سوال لسم دی رفیع الدین چې د تعلق د بند منګورې سره ده بسم الله الرحمن الرحیم جی نن نه پریس کانفرنس چې هغه پتا نه غالېږي کې د اس ډي پی او باچا حضرت سے په سربراهي کې چې باغی کې اس ایچ او غالېږي اختر ایوب خان او د بریکوټ چوکۍ انچارج فهیم خان هم موجود دي نن نه پریس کانفرنس چې هغه په دې حواله ده چې بیګا د شپې دوی ته د دوی د ذراینا اطلاع راغلی و چې دلته په یو مقامی باغ د شلتالانو چې باغی کې جواری کېږي او باغی کې د بونیر مردان منګوري خلک چې دغه موجود دي دوی چې کله کمیټه جوړه شو پورن د سرکل اس ډي پی او باچا حضرت صاحب په نگرانی کې چې کله دا دوی یو فورس تعینات کولته کې دوی چاپو لګوله نو دغه چاپې دوران چې د مختلف نوټ چې باغ کې د 15,000 د زرو او د 500 روپو نوټونه هم برآمد شو دغه مبینه ملزمان چې دغه هم په موقع باندې ارست کړی شو زوبا اس ډي پی او باچا حضرت صاحب ته په دې حواله ویم چې مونږه د دې مکمل تفصیل نه آگاه کړو بسم الله الرحمن الرحیم تاسو د میډیا د ملګرو راتګ ډیره مننه بعضی خبرونه بعضی خبر دي چې هغه عوامو ته رسولو لپاره تاسو زمونږ یو سورس یو ذریعہ او دا خبر تر رسولو کې دا چې سماجی برایي ده نو تاسو د راتګ ډیره مننه چې دا خبر ټول خلکو ته ورسي او د دې قبیح عمل نه خلک چې دی هغه پشاشي پرونو مونږ ته یو ریلایبل انفارمیشن چې را سکسان دا سیدی چې هغه د شلتالانو په باغ کې هلته موجود دي او په جواری کې مصروف دي سرچ اینڈ سټرایک دوران کې هغه ته موږ نپری ترتیب کړو او دغه کې موږ الله تعالی کامیابی ملاو کړه چې په هغه کې موږ سره د مردان د بونیر د مدین د نینګولۍ او د منګوري چې کوم عادي یعنی د وخت نه عادت د کار کې په دې کار کې چې کوم کسان چې دي هغه مونږه الحمدلله په یو ښه انداز باندې د چافه وکړو په چاپه کې خدای پاک مونږ ته کامیابی ملاو کړه چې دا کم د آلات خمربازي دي او کم چې دی باندې په داو کې پیسې پرتی وي تاسو مخې ته پرتی دي ملزمان تاسو ته مونږ پیش کړو عوامو ته خلکو ته زموږ د اپیل دی چې دا عمل چې دی دا کار چې دی دا د معاشري د تباہي سبب دی او په دې سلسله کې زموږ دین په دې باندې ډېر سختي او قانون چې دی ډېر سختي راوستي لہذا تاسو په وساتت باندې زموږ ټول خلکو ته د اپیل دی چې دې کې چې داسې قسم خلک دې کې موږ ته د اطلاع راکولو کې موږ مدد راکړي او د دې خلکو نه ځان لږ لري ساتي د دې پیسو تعداد څومره دی او د دې سره نور څه برآمد 3,43,000 روپۍ چې دي دا دوی نه په داو لګېدلي پیسې برآمد شوي دي چې مختلف نوټونه دي تاسو مخې ته پراته دي او دغه رنګ د تاش پتی چې کوم دي دا تاسو مخې ته پرتی دي او دغه رنګ چې کوم په لډو باندې کوي هغه سیز مونږ ته په موقع باندې د ډایس ویل کېږي نو دوه قسم کوله پتاش او پټایس باندې دا لوګه کوله ایگزیکټلی خو داسې خبره مونږ نشو کولای چې د کم وخت نه دا هو داسې رد کولم نشو چې د مخ کې نه شوی چې د چا زیاده هم ملزم کړی دی د چا چې زیاده اپا موقع باندې نو خدا زی چې ته په چا پرووایډ کړی د قانون مطابق ملزم دی نو ظاهري کې دسی چې کار آغاز شروع شو یا پکې یو ځل دوه مخ کې یا یو ځل خو لکه دا نن چې دی نو د سینما چې غني دا مونږ چا په واچو دا ولنې زلو دا مونږ نشو پرزیم کولای مونږ تفتیش کوو معلومو چیرې ځکه چې د مختلفو زګونه جوارګر عادي جوابات چې دی جمع شو نو دې نه دا خبره مونږ پرزیم کولای شو چې دلته مخ کې چې دی نو دا کار شوی دی دا سه مونږ نشو ویل نه فینې شو کولای خو بهر حال مونږ ته چې کوم اطلاع دا یا کوم معلومات وکړو نو دا غي مطابق چې دا غزیه د فار د لپاره سپیسیفایډ وو
ډي اس پي صاحب یو طرف ته وګورو چې د دلته تبلیغي اجتماع روانه ده او روزانه چې د 2000 خلک انټر کیږي سب ډیویژن بری کوټ ته نو تاسو سره نگرانی د پلانډاکی باندې یا په دغه حواله تاسو سفلین ډیسایډ کړی دی چې دلته جرایم داخل نشي دغه لپاره سره ممنوع تاسو کردار ادا کړی دی سہیل خان ډیر اسانه خبره ده زمونږ په باونډري پراته بری کوټ سرکل په باونډري دی په سرحد دی او همیشه د پاره په سرحدي علاقه کې د بار خلک راځي هغه رامنډه کوي خپل مقصد کې او بیرته ځي نو زموږ سره پټکونه موږ ته دا مشکل شته په سواد کې چې مونږ په بارډر لاین باندې او د ضلع سره یو پاکستان دی خو د هر علاقې خپل سچويشن نو موږ سره ملاقات ایجنسی داسې ده چې هغه باندې ملک شانته موږ ته مسله شوړيږي خو زموږ کوشش دی په سی پی باندې خپل مستحکم کړي سی سی ټي وی کیمرې په لګولې دي پروفیشنل کسان عمل ته لګولې دي چې هغه خپ پبلک انټریکشن کولای شي او ویل پروفیشنل پولیس افسران موږ هغه د لپاره انتخاب کوو چې را په دې چې پوسټونو باندې تبلیغي اجتماع متعلق تاسو خبر وکړه نو هغه ته موږ کته وګوري ټریفیک پلان ورته موږ جوړ کړی دی او بل طرف ته کوم سوچ وکړو د تبلیغي چې کم اجتماع کم خلک دی ای په خپل باندې خو ویل ایکسپیرینس دی هغه خپل کار په خپل منیج کوي او کم د زمونه تعاون غواړي به ورته موږ اخرانه خبره دا وکړه ډي اس پي صاحب چې د دې مبینه ملزمانو او دوی باندې کم اکټ لاګو کیږي د دوی سره وسکیږي مخکې په دې کې تاسو چې دي تاسو د سورس مطابق انکوایري روانه ده بریکوټ سرکل خلک خپل چې کم دی هغه په باره کې بزدا ویم چې د موږ دیهاتي خلک یو الحمدلله خلک یو بل پیژني او جرایم پېښو خلکو له ډیر کم سہولت ورکړي مونږ چې سونه وکاته او داغه پیدا دادا چې کوم د بریکوټ سرکل وګورو نو دا د ملیټنسي په دور کې هم ډیر خدای پاک محفوظ ساتلې نو دلته جرایم پېښه سړی چې دی نو هغه اسټابلیش کړي ځکه نشي لکه دې ته ګوري دا مونږ ته انفارمیشن ډیر خو کویک راغی او مونږه کاروایی وکړه مونږ به په سماجی برایو کې چې پای کې جواری دا پای کې منشیات دي فاغه کې چې کوم وتا پرقواریت وایو چې هغه نه مسلې جوړیږي کوم چې ملیټنسي دا او مپران چې کوم دي او نور داسې د بد اخلاقی زګونه چې دي یا د برای زګونه چې دي په هغه کې به مونږه اس قسم چې دي نو دغه نه پریدو شپه او ورځ به مونږ نه ګورو د کې به مونږ او تاسو په شریکه باندې تاسو میډیا عوام او مونږ په شریکه د دې د خلاف به مونږ یو جهاد کوو او تاسو زموږ سره د عملګرتیا چې دا په دې کې د دې مونږه متعارفي او امید کوم چې تاسو او مونږه او عوام په شریکه باندې د دې خلکو د بهخونی لپاره اقدامات وکړو نو معاشره کې به خوشحالي راشي زمون کشران به خوشاله زمون مشران به خوشاله او مونږ ته به یو پرسکون معاشره ملاوي شي مننه اختر ایوب خان زنګ سره موجود دی اختر ایوب خان درته هم وایي چې د دې ملزمان نمونه کم مبینه ملزمان چې دي او درته وایي چې د تانه غالېګې په حدودو کې په عام کپړو کې څومره ځوانان تاسو ورخوشي کړي دی ولې چې دغه جرایم پېښه خلکو ته هم معلومات وشي چې یاره پولیس چې دی هغه یې اقتدا وخت بسم الله الرحمن الرحیم تاسو میډیا ملګرو سهیل باچا تاسو خلیل باچا نور ملګری چې څومره ډیره مهرباني ډیره شکریا تاسو بیا موږ له پدې یو موقع کې راغلی چې پاره کې زموږ د کومه کارکردګي چې شوی د قابل تعریف ته او زموږ د ځوانانو مهنت چې کم دی هغه چې نو د تعریف قابل دی چې دا یو اطلاع پرون ماښام مازیګر ټایم کې نو پاغي باندې موږ ریډ وکړو ډي اس پي صاحب زموږ نگرانی کوله او زموږ سره په موقع باندې موجود او په خپل باندې موږ سره ریډ کړی دی او پای کې موږ 14 ملزمان چې دی هغه موږ نیولې دي په سپاټ باندې او سره 3,43,000 روپۍ او کم نه قماربازي سامان چې کمالات د تاش او غلوډو گیټي چې هغه مو ته برآمد کړی دي د کې 14 ملزمان دي زموږ سره جی چې پای کې یو د لیاقت علي خان چې تعلق د نینګولۍ سره دی دویم د نیاز محمد چې تعلق د چرچول کاټلنګ سره دی دریم د نادر خان چې د تعلق د مدین سره دی یو سلورم د محمد نواب چې دام د مدین دی پنځم د عبدالقیوم چې د سیدود شریف دی او شپږم د سردار شاه چې د تعلق د مدین سره دی او اوم د نعیم الله چې د تعلق د سواړی ډګر بونیر سره دی اتم د عمرزا خان چې د تعلق د بونیر سره دی نهم د اختر علي چې د تعلق د منګوري سره دی لسم د شیر کریم چې د تعلق د بونیر سره دی یو لسم د شیر بادر چې د تعلق چې د بیدری مټي سره دی دولسم د جانزیب خان چې د تعلق چې د رنگمالي منګوري سره دی دیارلسم د خیر الرحمن چې د تعلق چې د هغه د بازارګي بونیر سره دی سوالسم د ربیع الدین چې د تعلق د بند
منګورې سره دی او دا 14 کسان موږ په سپاټ باندې چې دي گرفتار کړي دي او د دینه دا سامان برآمد دی او په هغې کې موږ باقاعده پایار کړی دی د 5 یو د لاندې او د دې سره 1.5 لیټر شراب هم برآمد شو چې په هغې کې موږ پور پی ایچ او 1.5 لیټر شرابو کې هم په دې خلاف پرچه ورکړې ده او په 5 یو کې هم د دې خلاف پرچه ورکړې ده نو دا به موږ خاندان ته وایي چې د کم د جوارۍ دا سیستم چې دا خو زنګ په معاشره کې د ډېر په بد نظر کتل کېږي یا کم نور جرایم کې ککړ خلک دا وخت زنګ په سکرین موجود دی او دا کم څه چې کېږي د سب ډیویژن په ریپورټ دا وخت د منشیاتونه ساحه د پورې پاک شوی چې باغې کې د ریپورټ چوکۍ انچارج یو لوی کردار دی خو دا راته ووایي چې اوس کم څه پاتې دي په هغې باندې تاسو څه فوکس دی ستاسو پولیس ځوانان دا وخت څه کوي په هغې باندې څه نګراني روانه ده کم د بهر نه چې کم خلک راغلي په هغې راته ووایي بالکل جی که تاسو نن سبا وګورئ موږ سره تبلیغي مرکز کې دلته کې خدمت کیږي نو په هغې کې داسې خلک راتلی شي موږ ته د ښکتې نه یا زموږ د خپلو علاقو نه داسې کم دا دوکبازي جالسازي جبتراشي دا یو سبل څه گاډو راغله نو په دې کې باقاعده مونږ په دې تبلیغي مرکز کې او په دې بریکوټ بازار کې په دې کې موږ په سپینو کپړو کې چې 15 کسان راغله ګولې دي چې په سپینو کپړو کې ډیوټي کوي او په وردی کسان نن سبا زموږ لګ د پولیو ډیوټي نه پای کې زموږ نپریجي انګیج ده بیا هم غیر مونږ 10 کسان روزانه ورکو او په دې کې باقاعده ډیوټي کېږي انفارمیشن خو ماشاءالله موږ ډېر ښه راځي او موږ په هغې کې ډېر ښه کار کوو او کم منشیات پروس چې په بریکوټ سرکل کې زموږ سره وو نو په هغې کې تقریبا 80% چې دي نو هغه موږ چې دي نو قابو کړي دي او هغه موږ جیلونو ته لېږلي په جیلونو کې پراته دي یکه دوکه پاتې دي خو ښکاره کېدی هم نه شي او چې ښکاره کېږي نو د هغې دا دی چې سهار کې یو ښکاره شوی دی نو هغه موږ راویستی دی سره د برآمدګۍ دلته په حوالات کې بند دی او انشاءالله چې داسې به څوک نه چې دا به څوک وایي چې دلته کې دا منشیات خرڅېږي یا څوک منشیات موږ به کوشش کوو چې سرکل بریکوټ چې دی او بیا خصوصا د سوات دا ګیټ وی ده چې موږ سوات ته هم داسې شی پرېننو په بره باندې چې د هغې نه نور هم بریکوټ خو پاتې خو چې مخکې علاقې ګنده نه شي موږ ته اختر ایوب خان اخرنی تپوس ته نه کوو کم برمافیا دا وخت کې د امرودګري یا کړاکړ بعضې نیمونې اطلاعات راځي په غرونو کم اور بلیدل چول نو هغه ستاسو سره ډایرکټ تعلق ساتي نو په دغه کې څه ملزمان چې کم ککړ وو هغه څه اطلاعات راغلي که نه هغه بالکل جی دا یو دوه ځایه کې زموږ سره داسې د اور دا واقعیات راغلو چې یو په دغه کې پاړۍ پرې غره باندې لګېدلی و هغه د شا د دیر د طرف نه راوښتی اور نو هغه بیا موږ قابو کې یو 3 ورځې مخکې بل یو 2 ورځې مخکې بیا د دې مانیار په غره باندې اور لګېدلی و په هغې کې موږ 15 کسان نیولي وو باقاعده موږ ایچ صاحب ته ور پیش کړي وو هغې چې کوم هلته کې بیزو ساتل واله وو هغې د وښو لپاره دا دغه کوي چې دا زاړه واښه به ختم شي او نوي واښه به راوخېږي نو زمونږ ګډې بیزې چې دي نو هغه به بیا دا شنه دي ته میلاویږي نو په دې وجه باندې دي له چې دی نو دا اور ورکوي هغه موږ ایچ صاحب ته باقاعده پیش کړي بل ځنګلاتو د کټایۍ په باره کې نو تاسو ته یو خبره واضح کوم چې زمونږ پولیس خو داسې دي چې زمونږ خو هر څه ذمواري زمونږ په اوږو باندې د هر شي چې زمونږ که هغه تاسو جوماتونه وګورئ که سکولونه وګورئ که بازارونه وګورئ په هغې کې زمونږ هر قسمه سرکاري ادارې وګورئ بینکونه وګورئ هغه هر څه سکیورټي زمونږ سره خو زمونږ سره هم دونه ریسورسز بیانوي چې مونږ هر ځای ته ځان ورسو نو په دې کې باقاعده دا کم فارسټ د دې چې ونې دي دا ونې کم ځای کې نو دا کمپارټ کې تقسیمیږي او د هر کمپارټ چې دی ځانه ځانه چوکیداري هغه د دې کمپارټ چوکیداري کوي هو مونږ ته دا هم فارسټ ویلي دي چې که دې ته څه تکلیف وي دې ته څه مسله وي نو مونږ ته په ټایم باندې وایي مونږ به هر ځای ته ځان رسو خو زمونږ پولیس چې دی نو هغه هر ټایم په یو ځای کې موجودګي د هغې هم نه کېږي نو مونږ خاص فارسټ محکمې ته هم کوو چې که تاسو ته په هره علاقه کې څه مسله وي نو بلا ججک مونږ ته صرف ټلیفون کوي مونږ به ورته ځان رسو او انشاءالله دا کومه منصوبه چې شروع ده د کلین اینډ ګرین او دا تاسو وینئ دا هر ځای کې سیمینارونه کېږي او د شجرکارۍ مهمونه شروع کېږي نو دا زموږ هم خواهش دی چې د عمل کا وطن چې دی دا سرسبز و شاداب شي او په دې کې مونږ ته یو ښه ماحول چې دی هغه په ارام شي بل تاسو په نوټس کې راولم یو 2-3 کاروایانې زموږ پولیسو داسې کړي دي چې د هغې ذکر ونه کړم نو لکه هغه به زیاتۍ سره یو هفته مخکې زموږ سره غواګانو غلاګانې شوي چې تاسو ته به د هغې په نوټس کې په ګورتۍ کې موږ سره یو غوجل والی شوی وه د هغې نه مخکې په ناګوه کې یو غوجل والی شوی وه نو د شپې په 3 بجې باندې زما ASI نعیم خان چې هغه په موبایل ګشت باندې موجود او هغه په ګیمن پول کې ګاډی ته تښتېدلی خو بیا په 1.5 اور کې قابو کړی او سره د څاروو هغې موږ نیولي وه څاروي ته برآمد شي بیا د ناګویې هغه څاروي چې و هغې هم کنفیشن وکړو نو په هغې کې موږ سره
کته علاقې کسان زموږ سره شامل زموږ د علاقې کسان پکې وسرم شامل هغه مونږ نیولې دي په منشیاتو کې کتا سو ګورئ نو مونږ بخنه غواړو مونږ اکثر د کارونه ډیر شي تاسو ته مونږ رانه ول په نوټس خبره چې تاسو صدقه وکړئ نو منشیاتو کې کله مونږ کارکردګي تاسو ګورئ نو د پوره سواد کارکردګي به یو طرف ته د غالیګي سرکل د بریکوټ سرکل کارکردګي او بل طرف ته هغه مین وجدار چې زموږ سره مین پټکونه دي زموږ کوشش دا کوو چې زموږ مخ کې داسې شی لاړ نشي چې هغه زموږ د پولیسو د بدنامۍ سبب جوړ شي او پای کې مونږ خویل ټرین کسان لګولې دي خط تعلیمات کسان لګولې دي خو خوش اخلاق کسان مو لګولې دي دا غي تجربه په دې کې نو ان شاء الله زموږ کوشش دا رہے چې د ملک دا وطن به د هر قسم جرم نه پاکو ان شاء الله. مننه موږ سره ایس ډي پی او باچا حضرت صاحب او ایس ایچ او غالګي اختر ایوب خان چوکی انچارج د ریپورت محمد فهیم خان موجود و. نننی پریس کانفرنس میسج ډایرکټ په ډایرکټ کاو چې په سب ډیویژن په ریپورت کې هر قسم جرایم کیږي دا غیر روکتام به یقیني کیږي او دلته چې څومره ګاډي تقدیدلې هغه برای تاوان شوی دی هغه سل په سل ټرش شوی دی او په دې کې زیات تر کردار د ایس ډي پی او باچا حضرت صاحب چې دوی نگرانی دا او ایس ایچ او هر وخت ان بورډي دلته اوس تبلیغي اجتماع دا بزرګاو خلک چې هغه ته داخليږي نو عوام له هم پکار دي چې په چاپیره ماحول باندې نظر وساتي او خپل انفارمیشن د سره شریک دي. درنګ جهان مننه.